زه او زما ملګری زه شو نو د هغې واقع نه تاسو ټول خبر یئ چېره په کراچۍ کې چېره دا زمونږ د ټول قومیتونو یو مشترکه ښار دی او کراچۍ هغه ښار چې په دې باندې زه به دا ویم چې پاکستان آباد دی او دا پاکستان آباد هم په دې وجه دی چې د کراچۍ په تعمیر و ترقۍ کې د دې پاکستان په تعمیر و ترقۍ کې زمونږ د ټولو قومیتونو یو برابر حصه ده او برابر په دې کې دوی خپل کردار ادا کړی دی. کومه واقعه چې شوې ده یقینا زه په افسوس سره دا وایم چې را زمونږ د خیبر پښتونخوا د اپر دیر او بیا زما د حلقې سره تعلق لرونکی یو معصوم یو ماشوم یو بې ګناه چې د لسو دولسو کالو ماشوم دی هغه په بې دردۍ سره قتل کړی شوی دی او بیا هغه قتل ته د خودکشۍ رنګ ورکړی شوی دی. نو زه مزمت کوم زه چې څنګه د دې واقعې نه د دې صحنه نه خبر شوم نو ما فوراً د هغه د لواحقینو سره رابطه وکړه، ما په کراچۍ کې د خپلو ملګرو سره رابطه وکړه او دغسې ډاکټر صاحب مونږ مشکور یو د فاروق صاحب چې هغه په سوشل میډیا باندې هغه هایلایټ کړه. مونږ هغه نور ملګري چا چې په سوشل میډیا باندې په پرنټ میډیا باندې دا صحنه چې ده نو هغه ښکاره کړې د دې قوم ته مونږ هغو ته خراج تحسین پیش کوو. نو ما فوراً په هغه وخت باندې دلته کې ډی آی جی ساؤت چې دی ما د هغه سره رابطه وکړه، ما ایس پی انویسټیګیشن سره رابطه وکړه او ما متعلقه ایس ایچ او او کم تفتیشي چې دی د هغو سره ما رابطه وکړه او څومکې هغو ما ته دا یقین دهاني را کړې ده چې ان شاء الله تعالی کم مجرمان چې دي هغه کیفر کردار ته رسي. زه د دې دپاره حاضر شوی یم، دا نه یوازې چې زه د دادرسۍ دپاره دلته حاضر شوی یم، زه د دې دپاره حاضر شوی یم چې دې ماشوم ته به ان شاء الله تعالی انصاف ورکړو. چا چې دا ظلم کړی دی، چا چې دا بربریت کړی دی، ټیک ټاک به ان شاء الله تعالی د انصاف کټرې ته به هغه راولو او هغې ته به سزا ورکړو. زه به ان شاء الله تعالی ستاسو د ټولو په مشاورت سره زه څومره بالا حکام چې دي د پولیسو هغو ما ته یقین دهاني را کړې ده چې را د هغو لواحقین مونږ راغوښتي دي کراچۍ ته. ان شاء الله تعالی هغه به سبا سحر کېدای شي دلته کې راورسي، د هغو سره به زه یو ځای پولیس سټېشن ته ځم، اف آی آر به درج کوو د دغو خلکو خلاف. او دا که زید دی او که بکر دی او که هر څوک دی، او دا که غټ دی او که وړوکی دی، او دا که سیټ دی او که نوکر دی او که هر څوک په دې قتل کې ملوث وو هغې ته به ټیک ټاک سزا ملاویږي. زه د دادرسۍ دپاره نه یم راغلی، زه د دې دپاره راغلی یم چې زه د یو مدعي په حیثیت دلته کې راغلی یم. دا زما بچی دلته قتل کړی شوی دی، دا زما د خاورې بچی دلته کې شهید کړی شوی دی، دا زما زړه ته دې خلکو درد رسولی دی، زما د حلقې خلکو ته دې درد رسول دی، ټول خیبر پښتونخوا ته او ټولو پښتنو ته دې درد رسولی دی. زه به ان شاء الله تعالی د دې تپوس به ان شاء الله کوو او مونږ به ګورو چې د پولیسو روایه څه ده، که هغو زمونږ سره زمونږ په کم چې مونږ غوښته کم چې د انصاف تقاضي دي، کم چې قانوني تقاضي دي، کم چې د انصاف تقاضي دي په هغې باندې پوره کېده، نو ټیک ده مونږ به ورسره تعاون کوو. زمونږ رونه دي او که چېرته مونږ پوه شو چې د دې خلکو روایت چې ده نو دا زمونږ د انصاف په لار کې رکاوټ دی، نو بیا ان شاء الله تعالی زه دلته کې د سند حکومت سره د وزیر اعلی سره د گورنر سره ان شاء الله زه ملاقات کوم او دا خلک چې دي دا به ورته په ډاګه کوو. او د پښتنو چې کوم حقوق دي د هغې دپاره مونږ مخکې ما واسط کړی دی، اوس به هم چتو بیا به هم چتو او زه دا خبره په ډاګه کوم شیرا پاکستانه که هر څوک دی، که دا سندی دی، بلوچی دی، پنجابی دی، پښتون دی او که د هرې طبقې سره تعلق لري، دا زمونږ رور دی او په کوم ځای کې چې د دوی سره ظلم کېدو نو انشاءالله تعالی ستاسو دا رور ستاسو دا نماینده به هغې ته حاضر وي. خو دا یو خبره په ډاګه کوو چې یاره مونږ دا وایو چې د پښتنو د پاکستان په جوړولو کې، د پاکستان په مضبوطیا کې، د پاکستان په موجوده مشینری چلولو کې یو بنیادی او اهم کردار دی او مونږ دا وایو چې یاره دا پاکستان زمونږ مشترکه کور دی او مونږ به دا مشترکه کور چې دی نو دا به په شریکه ساتو. مونږ دا وایو چې یاره زمونږ د قوم سره د پښتنو سره هغه په هر ځای کې دي د دوی سره دې ناروا سلوک بند کړی شي، د دوی چې کم جایزې مسلې دي نو ان شاء الله تعالی هغه په هر ځای کې زه د نن نه یو شل ورځې مخکې هم دلته کې حاضر شوی یم او ما د دې ځای چې کوم مسایل دي زمونږ د پښتنو رونو زمونږ کوم د حلال روزۍ ګټلو دپاره چې دلته محنت مزدورۍ لکم زمونږ رونه راغلي دي د هغو مسلې مونږ رایوځای کړي دي،
منګه د خپل حکومت سره په غیبه باندې ډیسکشن هم کړی دی او ان شاء الله تعالی په وفاق کې د پاکستان تحریک انصاف حکومت دی او زه تاسو ته یقین دهانی درکوم چې ستاسو دا مسئله به ان شاء الله تعالی حل کیږي په تنظیمي بنیادونو باندې او کوم سانحه چې شوې ده د دې به مونږ تپوس کوو مونږ تپوس کړم دی او دلته جوړ شوی یم د دې دپاره یو چې مونږ به دې ماشوم ته د هغه روح ته د هغه خاندان ته د خپلې حلقې ته د خپل قوم ته به ان شاء الله تعالی انصاف ورکو د هغه دپاره به قانوني جنګ کوو د هغه دپاره به وکیل هم نیسو د هغه دپاره چې هر قسم مالی تاونو جانی تاونو قانوني تاونو ان شاء الله تعالی مونږ به ستاسو سره یو او ان شاء الله د هغه د خاندان ته دا ډاډګرنه ورکوم چې دا ستاسو بچی نه و دا ستاسو ورور نه و دا ستاسو وراره نه و دا زمونږ بچی و دا د دې قوم بچی و دا د دې خاورې بچی و او ان شاء الله تعالی دې ماشوم ته به انصاف ملاویږي او کوم مجرمان چې دي هغه به خپل انجام ته که خیر وي ان شاء الله.